مونږ څنګه پریزنټیشن تیارو. خو د ویډیو سټارټینګ نه مخکې ته دغه وړوکی ورته ګزارش کوم که تاسو چېرته زموږ د ویډیوز نه څه زده کوئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې بیل لایکن هم پریس کړئ او دوستانو سره ملګرو سره یې شیر کړئ چې هغوی هم د دې نه فایده واخلي. نو زه چې ویډیو سټارټ کوم زه به راشم سټارټ بټن ته او پاور پوینټ به کولاو کوم. بلینک پیج باندې به ځان سره کلیک کوم، ما سره بلینک پیج کولاو شو. تاسو دې ځای کې موږ سره سلایډونه راځي، تاسو په دې ځای باندې کلیک کړئ، نیو سلایډ ډایرکټ په دې ځای واخلئ یا به دا نیو سلایډ به ستاسو دلته داسې اخیستی شي. نو دا یې هم ډیلیټ کړم دې ځای کې. لومړني کې موږ په پریزنټیشن کې کلمو ولیکو. نو کلمې لپاره تاسو ځکه چې موږ دغه کلمه به ولیکو نو یو خو تاسو پکچر هم راوستی شئ دلته ایډ کولی شئ او که تاسو سره داسې پکچر وغیره نه او تاسو کلمه لیکل غواړئ نو دا به مینیمایز کړئ او را به شئ ورډ ته. ورډ به کولاو کړئ او دلته کې دا اردو ته وړېدلی دلته به شفت بی پریس کړئ، تاسو سره به کلمه راشي. د دې به سلیکشن وکړئ، کاپي به یې کړئ دې ځای نه، پاور پوینټ ته به راشئ او همدې ځای کې به پیسټ کړئ. کنټرول وي سره به پیسټ کړئ او کنټرول سی سره کاپي اخلي. دا مونږ کلمه اول ولیکله. په دویم سلایډ به مونږ واخلو، دې ځای کې به مونږ اوس چې مونږ کوم پریزنټیشن تیارو د هغې نوم به ولیکو. نو پریزنټیشن دپاره ما څه ډیټا کولیکټ کړې ده د پی ډي اف نه، نو عام ما سره ورډ کې پرته ده. نو زه به هلته لاړ شم او هغه ډیټا به راواخلم. زه به لومړی د دې نیم کاپي کړم، پاور پوینټ ته به راشم، دا به دلته کې پیسټ کړم. کنټرول وي سره کنټرول دا به زه واپس په آلټ شفټ سره انګلیش ته واړوم او په کنټرول وي سره به داسې پیسټ کړم. دې له تاسو سټایل هم ورکولی شئ او سایز وله هم راټولی او کمولی شئ. کوم سایز یا کوم سټایل ستاسو په کار وي هغه وله ورکولی شئ. دغه مونږ وکړو. دې ځای کې اوس مونږ د کمپیوټر ډیفینیشن ولیکو، بیا به مونږ لاړ شو ورډ ته او دا به کاپي کړو. کنټرول سی سره به مونږ کاپي واخلو او واپس په پاور پوینټ ته راشو او دلته کې به پیسټ کړو. دا مونږ سره لومړنی سلایډ تیار شو، لومړنی هم تیار شو، دویم هم تیار شو. مونږ به اوس دریم سلایډ راواخلو په هغې کې به کرکټرسټیک ولیکو د کمپیوټر. نیو سلایډ مونږ واغوستو، دا ما نوی سلایډ واغوستو. زه به واپس دې ځای ته راشم او زه به دا وټ آر کرکټرسټیک آف کمپیوټر زه به دا د دې سلیکشن وکړم، کنټرول سی سره به کاپي کړم او پاور پوینټ ته به راوړم. ټایټل به ته دغه ځای کې پیسټ کړم او لاندې به چې ما سره دې څونه کرکټرسټیک دي، سپیډ دی، سټوریج دی، پروسیسینګ دی، اکوریسي ده، ریکالینګ دی، کاسټ ریډکشن دی، دا غوند به نو فیلینګ وغیره څومره دي دا به زه ځان سره دې ځای نه اوچت کړم او هغلته کې به پیسټ کړم. مثال زه به یو دوه سلایډو کې راولم، تینه پورې به یو پرې اوچت کړم یا به زه غوند اوچت کړم. مثال نو په نو به زه ته اوچت کړم، کنټرول سی سره به دا ځای نه زه کاپي واخلم، پاور پوینټ ته به لاړ شم او دې ځای کې به یې پیسټ کړم. کنټرول وي سره به دا زه پیسټ کړم. خو دا تاسو څه وکړه چې دا ما سره ډېر واړه راغله، نو دا به زه څه کم چاره پورې به د دې نه زه اوچت کوم. دا به زه کنټرول دا به زه به اکسپریس کوم
دا تاسو اوس کتلی شئ چې موږ سره لږ راښه شو. دې به زه سلیکشن وکړم او دې ته به موږ یو نیو لیست ورکړو. مثال دا یو ورته موږ ورکړو، دې نه به 1 لرې کړو. دې ته به موږ دا یو ورکړو. دې ته بیا راشو، بیا به ورکړو 4 ته به دقه شانتې ورکړو لیست. ها اکوریسي پورې موږ ډیټا دلته ځان سره دغه کړه. اوس به زه دې نه کاپي واخلم کمپیوټر کریکټرسټک نه، یا زه اړوه دې نه کاپي اخلم نه، نیو سلاید به واخلم او دلته کې چې موږ سره هغه کومه ډیټا باقي پاتې شوې وه زه به راشم دې ځای ته او اکوریسي نه پس به چې کومه ډیټا ما سره وه هغه به زه کاپي کړم. کنټرول سی سره به زه کاپي واخلم او دلته کې به په کنټرول وی سره زه پیسټ کړم. دې سره به هماغه کار وکړو. دا شانتې او تاسو ځان له پریزنټیشن تیار کړئ او په پاور پوینټ کې ډېر ښکلي مزیدار پریزنټیشن تیاریږي. ډېر تاسو به اوس وګورئ چې موږ څنګه پریزنټیشن تیاروو. شانتې به دا وکړو. د تاسو سره کریکټرسټک هم راغله، کمپیوټر ډیفینیشن هم راغله. بل به نیو سلاید واخلو. اوس په دلته کې وګورو پر روان بل نمبر به موږ سره what are different type of hardware دي. نو موږ به لومبې هارډویر ډیفینیشن واخلو. هارډویر به کاپي کړو، کنټرول سی سره به دا موږ کاپي کړو، پاور پوینټ ته به یوسو، دلته کې به پیسټ کړو. کنټرول وی سره به دا موږ پیسټ کړو، وی سره دا موږ پیسټ کړو. نو کلیبري یا بل سټایل ما سره دلته کې لاندې سټایل، دا سټایل ما بل وکړو، دې لمبې ورکړو. ها اوس به موږ دلته هارډویر ډیفینیشن کېږو چې هارډویر څه ډیفینیشن دی هغه به دلته کې موږ کېږو. کنټرول سی سره به دا زه کاپي کړم او کنټرول سی سره ما کاپي کړو، کنټرول وی سره بیا زه پیسټ کړم. دې کې اگزامپل هم راغلی کیبورډ، موس او ډیسک، سپیکر، فلوفي ډیسک او موډم او پرنټر وغیره دې کې اگزامپل هم راغلی. خو به هر حال موږ به دې له دا ایکن بیا چینج کړو. ښه جی دا موږ سره 5 سلایډونه راغله. تاسو که لګولی شئ نور هم لګولی شئ چې څومره ستاسو خواته کېږي نو دونه پریزنټیشن دې کې تیارولی شئ. سلایډونو پسې نیو سلاید باندې کلیک کوئ، تاسو سره به نوی سلاید راځي. اگزامپل دپاره دا به زه دغه کوم او زه شپږم سلاید ته راشم. دې ځای کې به زه واپس لاړ شم ورډ ته، کومه ډیټا چې موږ سره وه هغه به زه راواخلم. اگزامپل کمپیوټر سافټویر، زه به سافټویر ول راولم. سافټویر به زه سلیکشن وکړم، کنټرول سی سره کاپي، پاور پوینټ ټایټل ځای کې پیسټ، کنټرول وی سره پیسټ، کنټرول ای سره سلیکشن. کنټرول ای سره ځکه دې سلیکشن کوم چې دا ځان له یو باکس دی، که دا چېرې باکس نه وي او دا خالي پیج وي نو دا بیا مو سره تمام سلایډونه دغه کېده سلیکټ کېده. نو دې ما سلیکشن وکړو،
راشم دې ځای ته دې له به ما سټایل به وله ورکړم دې له ما سټایل ورکړم اوس به راشم ورډ ته او باقي ډیټا او کاپي کوم دې کې وغیره شته یم کنټرول سی او پاور پوینټ ته به راشم او دلته کې به پیسټ کړم ما دلته کې پیسټ کړ تاسو کدی شئ چې ما سره شپږ دغه رالو سلایډونه ما سره شپږ رالو دا به اوس مونږ غون سلیکشن دا به غون سلیکټ ونیسو کنټرول به پریس کړو او یو به سلیکټ کوو دوباره نه سلیکټ کوئ که لاندې نه غون به سلیکشن ونیسئ را به شئ ډیزاین ته دې کې اوس تاسو خوښ کړئ چې کوم یو ډیزاین پې تاسو اپلای کوئ هغه ډیزاین به پې تاسو اپلای کړئ مثال دا یو دی دا یو دی دا دی دا دی چې کوم یو ډیزاین ستاسو خوښوي هغه پې تاسو اپلای کولی شئ مثال زموږ دا یو ډیزاین خوښ دی یا دا یو وغیره چې کوم ستاسو خوښوي ستاسو ته بې تفروز وي هغه پې اپلای کړئ تاسو که هغونه اپلای شو تاسو موږ سره سلیکشن نولې دي ورته وګوره سلیکټ دی موږ سره که تاسو داسې کوم نو ورته وګوره ما سره دا یو صرف سلیکټ پاتې شو او نور پاتې نه شو نو دا به زه بیا غون سلیکټ کوم سلیکټ ما سره و خو ما انسلیکټ کړو زه بیا راشم ترانزیشنز ته به زه راشم او دلته کې تاسو لکه سلایډ بدلیږي که نه نو څه انیمیشن پې راځي نو هغه انیمیټډ دی دلته لکه زه بیا پر دوواله دغه کوم تاسو سره چې بل سلایډ کولاویږي تاسو سره په دې شکل کې کولاویږي زه بیا راشم انیمیشن ته تاسو دې کې څه له انیمیشن ورکوئ مثال دې له ورکوئ نو په کوم ډیزاین چې تاسو ورکوئ مثال له بر نه راځي څنګه ولې تاسو ورکوئ نو هغه شانتې کې نو زه بیا سلایډ شو ته راشم انیمیشن ته راشم نو دلته کې تاسو ډیوریشن هم سلیکټ کولی شئ چې څومره ډیوریشن دپاره څومره وخت دپاره مونږ سره دا دغه وي دا مونږ سره په سکرین موجود وي یا تاسو په موز باندې هم چینج کولی شئ وشو دا ښه نو تاسو به اوس څه کوئ په الټ او F5 په پریس کې تاسو سره به دا داسې راشي مونږ به نیکسټ په موس باندې چې کلیک کې نو تاسو سره به راځي یا په کیبورډ کې ایرو چې پریس کې دا رایټ سایډ والا نو تاسو سره به هم راځي تاسو مثال بسم الله الرحمن الرحیم مونږ کلمه ووې او مونږ پریزنټیشن سټارټ کړی دی اوس به ورته مونږ ووایو چې واټ از کمپیوټر څه شی دی دغه شانتې نیکسټ دا به ورته ډیفاین کړو ایکسپلین به یې کړو بیا به ورته کرکټرسټک دغه کړو د کمپیوټر هارډویر هم شو یا سافټویر او د دې ځای نه بیا تاسو په اسکیپ باندې تیم شئ دا بیا راشئ فایل ته او ځان سره به سیو ایز کې مثال په بروزر کې په پریزنټیشن 1 باندې دا ما ځان سره سیو نو د بلې ویډیو پورې موږ له راکړي اجازه د الله په امان